Assalamu alaikum, my name is Hayata Fridi, and this is Hayata Fridi Vlog. Badi Vlog Cuba, and this is the Switzerland, your very nice picnic spot, Blue Sea, Chakardarkum. Stay tuned. سی یو ډېر خسته پکنیک سپارت دی چېرته چې د ټولې دنیا خلک چکر ته راځي نو موږ هم بهش یو چکر ولګوو او دا چکر تاسو سره شیر کړو. دا اوس موږ بلوسی ته رالو او دا تقریبا 150 منټ فاصله کې دی د بان کیپیټل نه. د بلو سی انټری لپاره موږ په شپږ سویس فرانک باندې ټیکټ واغستو، کوم چې پاکستاني تقریبا 1100 روپۍ جوړیږي. بلو سی ته ځو، ډرون نشي چلولې. دا 6 منټ وخت دی په دې ځنګل کې بلو سی ته. ډېر ښایسته لوکس ورکوي، ډېر زبردست نظارې دي او ما خو ډېر خوښ شو. چکر ځای دی بالکل لکه اصل کلیر اوبه دي، مایان بکې ښکاري، لوکس ښایسته ورکوي. یعنی انسان حیران شي چې دومره ښایست خدای پاک ورکړی دی. داسې ښکاري ته وکړه په اکویریم کې ګرځي مایان، پسې پې شیشه ده. دا سې کیشته جوړ کړل ده چې د کلان دی وبخاري هغه پوجا باندې دا ډېر خون ورکړي چې سړی ګرځي دی کې خونن باران دی د باران پوجا باندې دا کیشته نشي ګرځولې. د بلو سی د چکر نه بعد زه دا خبره په یقین سره کولی شم، زمون پاکستان کې د دې نه ډېر ښایسته ښایسته ځایان شته کوم چې د حکومت د عدم توجه په وجه باندې شاړه پراته دي، او هغه ښایسته ښایسته پکنیک سپاټ چېرته چې خلک چکر ته راځي د بدقسمتۍ نه د ډېر ګند په وجه باندې اکثر ګنده پراته دي. نو زما ریکوست دی ګورنمنټ آف کی پی کی ته چې تاسو په دغه ځای باندې انټری ټکټ ولګوئ، او د دې انټری ټکټ نه چې کوم آمدن کیږي هغه د لوکل خلکو ته ورکړی شي، او هغه لوکل خلک دې د هغې د صفایي انتظام وکړي. په آخر کې زما ریکوست دی هغه ویورس ته، څوک چې دا ویډیو ګوري kindly subscribe my channel. مختلف ټایم سره یورپ چې کوم ښایسته ښایسته ښارونه دي، کیپیټلز دي، تاسو ته به د هغې ښایسته ښایسته ځایانو مختلف ویډیو ملاویږي. ډېره مننه د نن لپاره، وسلام.